تاسو ټول یو دینی طبقې سره تعلق ساتي الحمدلله. نو دا د تاکید دپاره وایم چې کوم نصیحت ته کوم هغه مختصر نو زړه ته به ګوزوئ. اولنی نصیحت هم د خوشحالي هم ده، بشرا او زیری دی ټولو دپاره. په دې دور کې په دې زمانه کې چې تاسو دیندار یې دا د الله سبحانه وتعالی اوچت نعمت دی، او چې څومره موږ د الله سبحانه وتعالی شکر ادا کړو، دا ټول عمر په سجده کې پرېوځو که نه، موږ د دې حق نشو ادا کولی چې رب العالمین په دې زمانه کې د فتنو په دې دور کې موږ د دین سره تړلي یو، دا د الله اوچت نعمت دی. والحمدلله علی ذلک. والله دا نعمت برقرار ساتي په موږ باندې. لکه قسمه قسم فتنې دي، تاسو وګورئ، فتنه د انټرنیټ، فتنه د شهواتو، د شبهاتو، قسمه قسم فتنې هغه په دې دور کې راوتي دي، خصوصا هغه ځوانانو ته متوجه دي. نو چې ځوان په دې زمانه کې ښایسته ګیرئ او هغه لمونځ او اودس اهتمام کوي، قرآن ورته یادي، یا یې یادوي یا یې نورو ته ښیي، او لمونځ اودس کوي، او د علماو سره ربط ساتي، او درسونه اوري او بیانونه اوري، دا یو اوچت نعمت دی. او دا یاده کوي د نعمت که ته دا وایې چې دا پاتې شي، نو د هغې قدر دا دی او د هغې طریقه دا ده چې کوشش به دا کوې چې دا کومه لار چې رانیولې ده دا دنه ګډوډه نه شي. نن سبا یو غټ دا یو کوشش روان دی چې دا ځوانان خراب کړی شي د دې امت. وجه دا ده چې د کار خلک په دې امت کې هغه هم ځوانان دي. بوډاګانو خپل وخت تېر کړی دی، دی یو څو کاله بعد مړه به شي، د دومره کار نشي کولی. زنانه هغه په کورونو کې دننه ناستي دي، هغه ډېر کارونه زموږ په شان نشي کولی. پاتې څوک اوس ماشوم کار دومره نشي کولی چې کوم اهم خلک دي په دې امت کې، او چې امت ورته ضرورت لري، هغه دا ځوانان دي. دې ځوانانو ته ضرورت دی، ځکه د غرب د یهودو، نصارا، د ملحدینو، د هر قسمه لامذهبو خلکو کوشش دا دی چې زموږ د امت ځوانان خراب کړي. ځکه چې ځوان خراب شو، زموږ مستقبل خراب شو. چې ځوان خراب شو، زموږ امت کمزوری شو، ځکه چې زموږ خو امید د ځوان سره تړلی شوی دی د الله نه بعد. نو چې د الله د توفیق نه بعد زموږ امید او زموږ سترګې هغه ځوان ته ګډېږي، او ځوان زموږ نه ګډوډ شو. ځوان په نشو کې ولګېدو، ځوان په یوټیوب او په ټیک ټاک کې ولګېدو، ځوان په فیسبوک کې ولګېدو، ځوان په شهواتو کې ولګېدو. دا ځوان د اسلام خدمت نشي کولی. نو د دې نعمت قدر دا دی، الله تاسو نصیب کړی دی، قدر یې دا دی، طریقه به دا ده، هغه دا چې دا نعمت مضبوط راونیسئ. عضوا علیه بالنواجذ. دا نعمت یا دا طریقه، دا لاره، دا جامې د غاښونه پرې رابند کړئ چې دا نه ګډوډه نه شي. یو خو دا ستاسو لپاره نصیحت هم شو او زیری هم دی چې تاسو له الله اوچت نعمت درکړی. د هغې نه بعد دا امام مالک رحمه الله یو قول دی، او ډېر ناشنا قول دی، او ډېر فایدهمند قول دی. هغه دا وایي په یو ځوان باندې، په ځوان باندې، هغه عام مسلمانان نه دي کړي، په ځوان باندې وایي په یو ځوان باندې اوچت نعمت او احسان د الله دا دی ان یرزق بشیخ، چې الله ولا یو شیخ ورکي من اهل السنه او هغه صحیح عقیدې ولري. دا اوچت نعمت دی په ځوانانو باندې چې الله د دوی یو ځوان عقیده، هغه منهج، هغه د قرآن او حدیث ورته نصیب کړي. نو الله سبحانه وتعالی هغه نعمت ډېرو ته نصیب کړی دی الحمدلله. دا ملګري قرآن او حدیث منهج پیژني، دا منهج دا مخکې نشر کوي، د دې دعوت وکوي، خلکو ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه وښایي، خلکو ته هغه عقیده وښایي، کومه عقیده چې آسماني عقیده ده، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته جبریل ښوولې ده، او جبریل علیه السلام چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته څه ښوولي دي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ ته ښوولي. اوس زما او ستا ذمهواري دا ده چې موږ یې خلکو ته وښایو. لازم نه دی چې ته به یو غټ شیخ ته به دعوت کوې، یعنې دا هم یو کمزوري خبره ده او کمزوری سوچ دی. لکه د بعضو ملګرو دا سوچ دی چې زما نه به د شیخ ابن عثیمین رحمه الله په شان سړی جوړېږي، هله به زه دعوت کوم، یا به ما نه شیخ الاسلام ابن تیمیه جوړېږي، یا به ما نه ابن حجر جوړېږي، یا ذهبي، یا بل د دې وخت شیخ به رانه جوړېږي، نو هله به زه خلکو ته دعوت کوم. نه نه، ته دعوت کوه، دوه کسانو ته یې کوه، دریو ته یې کوه، ته واټساپ ګروپ کې دعوت کوه، ته فیسبوک په صفحه باندې یو حدیث نشر کوه، د هغې فایده خلکو ته بیانوه، ته مجلس کې چې ملګرو سره کښېنې او دوه درې خبرې پکې کوه. یعنې لازم نه دی چې تا نه به ګډ شیخ جوړېږي، هله به ته د دین کار کوې. موږ ټول د دین خادمان یو، او هر سړی په هغه حدودو کې د دین خدمت به کوي څومره چې الله طاقت ورکړی دی. لا یکلف الله نفسا الا وسعها.
یو عالم هغه د دین خدمت ډیر کولی شي، دغه شک نشته، ځکه چې هغه محبین ډیری، هغه شاګردان ډیری، هغه سره وسایل به ډیر. خو د دې دا مطلب نه دی چې ته ډډه ولګوه زه نشم کولی، نه ته هم کولی شي، ته په خپل کور کې د دین خدمت کولی شي. نشر و اشاعت د قرآن او د حدیث، د دین د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سیرت د توحید، دا موږ په هر قسمه طریقه باندې کولی شو. قیامت په ورځ ګوره موږ سره څه عذر نشته چې موږ د دې د لاسه د نشر و اشاعت نه دی کړی. بله خبره هغه ټول دپاره نه ده. اکثر ملګري دلته الحمدلله هغه دي چې هغوی قرآنونه یاد کړي دي او بعض پکې هغه دي چې هغوی علم هم کړی دی. د یاده کړئ دا خبره چې دا د دې قرآن یو ناشنا خبره ده چې دا یادېږي ډېر زر، لکه دا نور چې کوم کتابونه دي د نورو علومو ټول روانه دا د دې په شان نه یادېږي سړي ته. به دا به ستاسو تجربه شي، دا قرآن ډېر زر سړي ته یادېږي چې کوشش وکړي، خو دا ورسره یاده کړئ دا د ټول نه زر بیا یېرېږي. دا نور کتابونه ګورئ دومره د ذهن نظر نه وځي څومره چې دا قرآن د ذهن وځي. دغه شان بیا د عام علم والا مطلب دا نه دی چې تا علم وکړو، تا قرآن یاد کړو، خبره ختمه شوه، په هغې باندې دوړه پرته ده. هله به یې ویم چې کله رمضان راشي زه تراویح کوم، یا کله یو دوره راشي په هغې کې به یم، یا صرف د اجازې دپاره، یا دې دپاره چې فلاني شیخ نه سند والم. نه، دا غلطه طریقه ده. دا علم چې موږ کوم ټک خطا کړی دی او کولی یې دا د الله د رضا دپاره موږ کړی دی. دا راونیسئ مضبوط، د قرآن مراجعه، د درسونو تکرار، د علماو سره ناسته پاسته د مرګه پورې. داسې یو وخت به تا نشي راتلی چې ته علم هغه سیر ته کښېنې چې نه اوس زما په ذهن کې کښېناستو، نه. او دا ستاسو ښه تجربه ده، زه به درته څه بیان کړم. یعنې چې کله نه کله د سړي د معمولي مراجعه د قرآن کریم پاتې شي او د کلونو نه موږ دا مراجعه کولی، خو چې کله رانه پاتې شي هغه راته کچه شي. دغه شان دا ټول علم دی، صرف د قرآن نه.